السلام علیکم په خیر اغلی هر کله راشیخ خپل ټولو مینوالو خپل ټولو دوستانو ته هر کله پروگرام خوندور خیبر زده ساسو خپل کوربه احمد شیر او تاسو ټولو ته په خیر اغلی چې دینو د زړه د کوم زړه تل نوې ما زموږ د پروگرام مرستیال چې دینو هغه دی خیبر فود او د خیبر فود چې دینو وینادار چې کتا سو دی غوي ریسیپی مساله استعمالوي او کتا سو دی غوي کری پاوډر استعمالوي سوم چې استعمالوي د ساسو خوراکونو ته چې دینو هغه نوې ژوند چې دینو هغه ورکوي او دغه سره ډیر ښه ځای کې چې دینو ستاسو د خپل دستاسو ډیشونو چې دینو کېدل شي نن چې دینو مونږ په کم ځای کې زما بیکګراوند کې چې تاسو کم ځای ګورئ هغې نه به تاسو ته اندازه شوې چې مونږ نن په شموزو کې یو او د شموزو چې دینو څه خوندونه به ستاسو سره پروګرام کې چې دینو هغه شیر کوو امید لرم چې هغه ټول هر څه به تاسو ته ډېر زیات ښه لګي او تاسو به چې دینو نو منې پروګرام چې دینو انجوای کوئ او ډېر زیات په خوند چې دینو په دې کوي کوشش به کوم چې د دې ځای څه وړې وړې ښکلاګانې څه غټې ښکلاګانې ماته ښکلا همیشه ډېره زیاته چې دینو هغه ښکاري او زه ویم چې دا سوزونه په ژوند کې چې دینو قتل پکار دي د دې ځای فطرت حسن چې کوم دی هغه د دې ځای خوراکونه د دې ځای خلک او د دې ځای ډېر ښکلاګانې چې دینو هغه قتل پکار دي سو نن به چې دینو مونږ ګورو د شموزو ښکلاګانې او یقینا تاسو ته به دا ډېر زیات ښه لګي پروګرام خوندور خیبر او زمونږ مرستیال چې دینو خیبر فود دي یقینا ډېر څه په پروګرام کې شته تاسو به ګورئ ما زه به هم دې خوند اخلم او تاسو هم ترنه واخلئ اوقات سوزونه دومره زیات ښکلي وي دومره زیات خوند کوي چې تاسو سره لفظونه نه چې د هغې تعریف وکړي او دا اینکر پرسن چې یا دا هوسټ چې د هغوی کار دی چې هغوی څه ډېر ښه لفظونه را جمع کړي ډېر ښه خبرې چې دی نو هغه وکړي او د هغې تعریف وکړي زوم په دې ټایم کې داسې کشمکش کوم چې په کم ښکلي ځای کې یا په کم لوکیشن باندې زه ناست یم زما شاته چې کم پټي دي شاته چې کم پل تاسو وینئ بیا هغه د شموزو چې کم مین انټرنس دی چې هغې کې تاسو داخلیږئ دلته کې یا دې سایډ ته چې دی نو هغه تاسو وګورئ بیا سین لاندې چې دی نو هغه بهیږي دا ټول سوزونه زه په لفظونو کې چې دی نو بیانوم نو ما سره شاید دومره ښکلي لفظونه نشته چې زه د دې ټولو هر څه تعریف چې دی نو هغه وکړم د انسان او فطرت دا دی چې هغه کله ښکلي سوزونه ویني هغه چې د فطرت حسن د ډېر نږدې نه ویني او بیا دا سیزونه چې دی نو هغه ګوري نو هغه بیا څه کوي دي چې هغه خو تعریف خو د هغې ډیفینیټلي چې دی نو هغه کوي د هغې نه علاوه یو بله اهم خبره چې دی نو هغه دا ده چې دې ښکلاګانو فایده بیا څه ده او د دې ښکلاګانو چې دی نو انساني فطرت چې دی هغه څومره چې دی نو هغه ښه کولی شي د انسان جدید چې کوم دور دی د ډاکټرز وینا دا ده د سایکټرسټ وینا دا ده چې که تاسو ډېر زیات په سټرس کې تاسو چې دی د خپل ماحول نه چې دی نو فیډ اپ شوي او تاسو چې دی نو څه غواړئ تاسو غواړئ چې تاسو د دې سخت وخت نه چې دی نو راووځئ نو هغې دپاره همیشه ډاکټر تاسو ته دا وایي چې تاسو څه وکړئ چې تاسو لاړ شئ یو فرفضا مقام ته یو داسې مقام ته چې په هغې کې تاسو نه صرف چې دی نو ښه محسوس کړئ بلکې تاسو چې واپس راځئ د ستاسو طبیعت هم ټیک شوی وي د ستاسو صحت چې دی نو هغه هم ټیک شوی وي او د ستاسو چې کم سټرس دی یا د ستاسو سایکولوژیکلي چې تاسو ته کم تکلیف ته تاسو په کم سخت کې یا چې تاسو خپل ماحول نه راوتل نشي واپس چې کله دغسې ماحول ته تاسو راشي لکه کم ځای کې چې زه ناست یم او کم ځای کې چې ډېره زیاته ښکلا ده بیا چې کله تاسو واپس د دې ځای نه ځئ نو یقینا د ستاسو چې کم خفګان دی یا د ستاسو کم تکلیف دی یا د ستاسو کم بیماری ده د هغې نه تاسو خلاص شوي وي دې ټایم کې وختي ما دا خبره کړې یو ځلې بیا کومه چې تاسو کله یو وړکې شان تصویر وباسئ وړکې موبایل نه هم تاسو وباسئ نو تصویر چې دی نو هغه ډېر زیات ښکلی راځي کیمره چې دی نو هغه وایي چې کیمره د ستاسو د سترګو پخپله انفیکټ یو نظر دی نو هغه چې دی نو هغه هر څیز ښه راولي هغه ښه څیز لخه راځي چې هغه ښه وي چې کله یو څیز ښه نه وي نو هغه څنګه ښه راتللی شي د دې مطلب څه شو د دې مطلب دا شو چې تاسو ته زما د ټول وینا چې تاسو دلته راشئ
او دا حسن چې دینو په خپل سترګو باندې ویني او بیا دا حسن دنیا ته مخای چې موږ پاکستان کې ماشاءالله دومره خپل خپل زیونه دي موږ به هر ملکونو ته چیزو التکه ډرامې جوړو التکه فلمز جوړو التکه چې دینو شوټس چې دینو هغه کو دا شوټس او دا فلم چې دی کومه دل تخپل پاکستان کې حکومت دومره خپل زیونه کې وکړو نو زمانه د خیال چې موږ ته بار کلو ته ضرورت شته یا چې موږ کم فلم یا کم ډراما یا کم سونګ ویډیو شوټ چینه هغه کو هغه ته چینه بیا د بل سره پروموشن ضرورت شته یو خو به زموږ پروډکټ چینه هغه خرازي بل زموږ د خپل زینو چې کم خایس ته هغه په دنیا مینی او زموږ هر سبا نه پاغه باندې بخوم راځي سو کچر تم سوک داسي یي چې هغه فلم پروډوسر دی ڈراما ڈائریکٹر دے یا ویڈیو چلے نو شوٹ کئی اگوئی کا دے لوکیشن استعمال کرا والی زما پا خیال کے زمونگ انڈسٹری تا چلے آگا ڈیرا فائدہ ور کئی ہو بیا ٹوریزم تم آگا چلے نو ڈیرا زیادہ فائدہ چلے نو آگا ور کولے شی تاریک ماما سره زناسی ما او تاریک ماما چې دی نو دلته راغلی دي نن سیل ته ډېره موده پس چې دی نو هغوی راوځي کورونه چې دی اکثر لکه نه راوځي یا څه ناڅه چې دی نو داسې سي مشکلات چې هغې د وجې نه داسې څنګه فیل کوئ تاریک ماما ډېر خوشحاله یی او چې مونږ څه پخلی کوو هغه به تاسو خورئ او که نه تاسو زمونږ دپاره څه تیار کړي مونږ به هغه خورو مطلب چې هغه څه زه تیاروم یا مونږ تیارو به زمونږ چې کوم ملګری دی هغه به چې دی نو هغه به تاسو خورئ هغه به مونږ خورو ښه ماحول څنګه دی د دې ځای ښکلا باره کې به څه وایي دنیا ته چې هغوی دلته راشي او که نه څنګه چلوئ تاسو په خپله ولیدو چې دا څنګه صحیح سویزرلینډ نه پاخوا یعنې سویزرلینډ نه مخکې دی دا صحیح ده نو تاسو دا وایئ چې خلک ګوته چې هغوی دی راشي بالکل زه خلکو ته یم چې راشي بار بار دی راشي او د دې نه خوند واخلي د دې نه خوند خاص به دلته کې یو خبره کومه ستاسو اجازه سره زه هغه مینوال هغه ملګري به یادومه چې په کور کې وي او څه نه څه مسلې د وجې نه جسماني چې دی نو هغوی ټیکنی بیماري څه نه څه داسې نو هغوی داسې ځایونو ته تللو ته لږ غونې مشکل وي هغوی ته نو زه ویمه چې د هغوی هم زړونه دي هغوی هم دا غواړي چې هغوی د ژوند نه چې دی نو بھرپور طریقې سره خوند واخلي او دا د هغوی په مونږ باندې حق دی چې مونږ د هغوی اغزې ته ورسوو نو تاسو څه وایئ چې هغوی ته راتلل پکار ده او که نه هغوی ته تاسو ووایي نو بیا به پته لګي مسله شته ده خیر څه خبره نه ده خوځو او تقریبا په میاشت کې خامخا یو ځل خو دلته یې ګډهار اپارک دی صحیح ما
مختلف زي متازي سنت ار زي تنام زمان مارغري دي وقار دي صحيح ادل لي صحيح دا ټول زاین دی زاین دا ټول زمان ډیر خدمت دی صحیح پوشه په دې خبره هغه کسان چې کم داسې سناسه زغه لفظ نشم استعمالو زما ربیا خوګیږي په خبره باندې خو بهر الله تعالی ویشته هغه څوک څنګه پیدا کړي څوک چاته زیاته بیماری چاته کمه چاته ذهنی بیماری چاته د زړه بیماری چاته بل سناسه داسې مشکلی ز هغه خلک یادوم چې کم ذهنی طور باندې بیمار دي چې وی دا خبره نه اکسپټ کوي چې دوی زمونږ دا ژوند حصہ دا دوی چرینو مخزینو ته بوزو پخپل کم زه ته زو آل تک چرینو کو او بیا خلق وتا خلق وتا یو خفغان زما همیشه دای چې وی به داسې ګوري چې پته نشته چې څنګه یار خدای او رسول ته وګوره داسې قتل سره داسې رویه خپلول سره سمره نقصان دغه کس کیږي چې کم پخپل مخ کې نه بیمار دي نو داسې نه دا کول پتا دی یو خبره عبدالله جی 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 زو کیدی اس کی پاره کال کین وقار ما دوبای ته بوجی صحیح دا سید لتا صحیح او کوشش دی چې زو لا بس صحیح نو بزبوم د سر دوبای ته زم بل ټپک نکو کوم ټیک دا بیل بس صحیح ډیر مهرباني زم سره خبره کوله د پاره خوشاله اوسه سنور خپل اغانی د دې زې چې کم دی او د فطرت حسن خو ز بار بار وې مچ اغا مونږ ته چینه انجوای کول پکار دی ټولو برابر حق ته چې اغوی لاړ شي او د سخه خپل خپل زنګ نشي نه اوري او خوشاله په دې خبره باندې ما چې نن پروگرام کې هغه د بازارونو چکر ماونه لګول هغه ټیپیکل سټایل باندې مونږ لاړ شو او بازار کې دام ملاويږي هغه ملاويږي دا نن د قدرت حسن دی د غي سره چې دین زمونږه کم مشيران دي د غوي خبرې دي او به د دې تاریخ ته د دې خلګان دي زمونږه ریسپی دا زمونږ سره زمونږ ګران مشر رستم خان صاحب چې دین هغه السلام علیکم لګوندی کدا لزکه چې دې طرف ته ماته لګی چې ډیر دی او دې طرف ته لکه دا ټول سوات او دې طرف ته دا ملاکند ایریا راځي کدی هیستری دا ته لګونه وای دا خو دې طرف ته زموږ ډیر دی جی جی ها جی یو خو جنسی دا صحیح دې باندې مخ کې بوت مت ټول علاقات بوت مت سره کنه سوات نه مخ ها جی بیا د بوت مت دا چې دا دې ته ډنډی کوټ وای دی دې ته ډنډی کوټ ویل شي ډنډی کوټ دا د کافر نوم دا ډنډی کوټ ها جی حاجی کوټ یا ګرام ته وکړی جی جی دا دغه دوه دی چې تا ډنډی کوټ دغه چې دغه ګور دی ګام دی چې دا دغه د بیا خپل کدا شو د بوت مت علاقه ده صحیح دا چې دغه شو دا یو شړ علاقه صحیح دی جی ایس بوټه په کې لاو بس ما محنت شروع کو صحیح ابھی کی مدد تو بنگلہ جوڑا تھا صحیح پورے بنگلہ کا بیا دی حالات کے بعد کا صحیح سڑک موت جوڑ کو صحیح دا پلا کو بوتے والا گو ہا جی اب بس ما یو شروع کو چدا سوزنا صحیح شی عادت تو مرغی والا راوی صحیح جو پالن دل لے خلق برات لا ہا جی دا جرب نہ پکم خلق برات لا او ہو ہو صحیح پورے ماحول جو ماحول وہ صحیح کل چ ددی طالبان دا خرالو صحیح تے پدی کہ بنگے ہمرا نہ کا ہاں حالات خراب شو لال بلا بنگلہ میں جوڑا کڑا غیم رانا کا صحیح بس جاد اللہ رحم دے حالات خدا پاک ٹکڑا صحیح او انشاءاللہ مخکبم بیا پاک ترقی حسن چو ہا اس تا دزڑ خبر او کے چ اس حالات سنگ دی وہ سارا دیر خدا حالات خدی الحمدللہ الحمدللہ شکر دے چ اس خدی او تا سدا وے چ دی طرف تا چرے نو اگ دیر دے دی طرف تا سواد تا چکل دیر باندې چونکہ د بوت مت چرے نو وے دل تا کی دیر زیات اثرات دی مخک خدا مو مسران وے کنا لک دی دیر زم بڑی جنگ گلا ہا جی دیر او د سواد صحیح بیا جنگ کو سن بیا د دی اچ پور ہا جی دا لا کا سواد واغست نواب صحیح بیا با کو چجول مول تا په خاله خبرې ها جی ها خلک دې زمونږ یې اغان دا خبرې کوي چې موږ راځو والا برابر زمونږه کورونه به وسو ها
نو گم بیاگان ملانو کر جبرالو بٹنا نو کورن بہ بدی سین دے پورے ہوتا ہاں جی دے خون گم دے داد ہاں جی بدی سین نا گاڑی تھا نے صحیح اس وقت ہا گاڑی تھا سی جو کر لے جی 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 لازم سر لے صحیح مزا سموزو دے تے سموزو ہاں دے تے سموزو ہاں لکو کر گئی دا چا پی دا کافی دی مانائی دی نے صحیح اس وقت دل تو دا سے کار ران سے دا کہ اسلام آباد ہاں جی لو کر کر دا لے جی او دا بالکل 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 تلال سینا دا صحیح دے رکھ لے کوئی دے صحیح اگے کہ منگو جی دے دی ہاں جی دا غلط دل کا زوڑ وقت خبر دی دا کافی ہو جاوا اوہو دا تا سوئی اچھا تا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا 1500 سال مختی دقا دے دم رضا اوہو صحیح دکا دا دے تو مالا دول دا 18 پر پدے خار پر کرا 18 فٹ بلکل ماپا پیمائش کرا اوہو آگا ما والا ٹول دا وٹے متوقع صحیح پکرون روپائی میں پوالا گول پکرون رو صحیح بس اللہ پاک پہ لیکن دا دے چوس ریزلٹ ہم دے غیر آگو ریزلٹ غرا لو خود اولار شو کھا خود دوبارہ بس ہمشن دوبارہ بس ہمشن سوال لے برازی انشاءاللہ اور سوال لے چی دے نو چکر دیزل سوال لے را گو ناغا بالا ہمیش تقوی رہی انشاءاللہ چاہ ہمیش ہی کھا تینک یو منینا دیرا دیرا خوش آلہ ہو سی دیرا منینا دیرا منینا اپا کم مقصد تیرا ہوتی بھائی کام فلان کامیاب آمین آمین خوشحال ہو سے ساسو شان مشران چی دیوی نو آغا با یقیناً اگوی دغا سے دواگانی زمونگ سر نو مونگا بچرین نو سنگا ناکامہ کی دلی شروع دا خبر تاسو تا چرین نو پتہ وصول لگی دل دی چی دا سمرا زور او تاریخی خار دے سلام سلام مخ کی دادے او صحیح صحیح جی دا چې دینو ډیر تاریخی خار دی ډیر خلک په دې باندې تیر شوی دی او اوس چې دینو اوس ښه آباد دی خبره دا ده چې مخکې سمود مخکې حالات خراب وو هغه به مونږ هیر کړو خو اوس حالات چې دینو پر امن دي دا خبره به مونږ یاد ساتو خو بد راځي او دا خبره به مونږ یاد ساتو او ژوند چې دینو هغه به خطر وو جی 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 بالکل جی بالکل کم مقام ته ځان رسي جی بالکل دنیا لا بالکل ډیره مننه تاسو او موږ چې کم نور د دې ځای خوندونه دي هغه هم تاسو سره شیر کو دلی بیا خپل ټولو مینوالو خپل ټولو دوستانو ته هر کله پروگرام خوندور خیبر زموږ مرستیال خیبر فوډ او خیبر فوډ چې دینو د غوی دا وینا ده کته سو خپل خوراکونو ته خپل ډیشونو ته خو خوندور کول غواړم تاسو د خیبر فوډ چې کوم مکس مساله جات دي هغه استعمالول شي د دوی مکس ریسیپیز مساله چې دینو هغه استعمالول شي او د دوی چې کوم سپریټ مسالې دي هغه استعمالول شي شموزو کې یومونګه او شموزو بالکل ټاپ لوکیشن دی جی دغین لاندې تاسو ته دا ټوله ایریا چې دینو هغه ښکاری او یقینو کې چې څنګه دلته کې زراغ لمه نو موږ مو بالکل چینج شو او څنګه چې یو خبره همیشه تاسو ته کوم چې کله تاسو د فطرت حسن د ډیر نږدې نه ووینې نو یقینا تاسو په هغه باندې خوشحالي محسوسوي او تاسو ته چې دینو هغه ډیر خوم لګي او ډیر زیات خوند چې دینو هغه کوي او دا خوند صرف په لفظونو کې نه ده چې په لفظونو کې تاسو هم چې ډیر زیات ښه دی ډیر زیات خوند کوي دلته کې به تاسو فزیکلی راځي چې کله تاسو راشي او تاسو دې دا ښکلا ووینې د فطرت حسن دومره نږدې نه ووینې د تاسو زړه به په خپله باندې خوشحاله شي او د تاسو زړه به یو بل نن سبا چې کومه ټرینډ شروع شوی دی سیلفیانې ایستلو هغه به تاسو بار بار په خپلو سیلفیانو باندې به مړېږئ نه دومره وباسي او دومره برایټ کلر راځي چې تاسو کله تصویر وباسي په عام غونې موبایل باندې د هغې دومره ښایسته رنګونه چې دی نو هغه راځي وجه څه ده د آب و هوا او د موسم چې دلته کې پولوشن چې دی نو هغه نشته دی ګندګي چې دی نو هغه نشته خبرې زیاتې شولې خو زړه مې غوښتو چې دا خبرې تاسو سره شیر کړم زموږ سره چې دی نو زموږ نن یو ګران ملګری چې دی نو هغه هم دی فرهاد علي صاحب چې دی نو هغه دی السلام علیکم سر جی تاسو خوش ورو کړی دی زه بالکل ټیک ټاک تاسو څنګه یې بالکل خیر خیریت دی خا تاسو خپل کار شروع کړی ها بس مونږه چې خپل کار شروع کړی نن نه چې کم زمونږه ډیټ چې کم فوټ بمږه تیارو جی جی هغه چې کم نو دلته ورته پښتو کې کم نو واخه ورې جوای سیدا چې مطلب لري ورې
بچی کم نه موږ دا واخه سره کم نه مکس بخو دي صحیح دا غیره فار پراپر طریقې سره کم نه موږ دا شروع لري چې هغه اوله کې کم نه کوکینګ سټارټ کړو سوزونه پدې کې کم کم بلګي هغه خو موږ ته وایي پدې کې اول چې کم نه ټول نه خبره خو دار چې چاول په خو نه زره خبره چې چاول ټیک شو دي دوی ما خبر ده چې ور سره واخه ده نو دې کې واخه دي صحیح ده جی نو الریډي چې کم نه واخه ول ما مخ کې نه کم نه په خړې ده چې ما شروع چې کم نه دا تیار کړی ده جی دا بالکل تیار ده جی او دین پښې کم نه بیا بزو اوس پراپر طریقې سره چې کم نه دی پخلی اغاز کوم جی صحیح نو چې پخلی اغاز کوم نو لږ پینځل شل منټه چې کم دی شوم کې دا اوریږي چې کم دی دا لګي سختي جی دا به شل پینځل منټه مخ کې چې کم نه دا باندې او کوټه چې نو دا لمدو کې الریډي چې کم نه اوریږي ما دا جی لمدي کړي جی اچيري جی بالکل دا لمدي کې جی نو دین پښې کم نه نو بیا د دې طریقې کار درې چې مبا الریډي چې کم نه نو کړه پوت دې چوله باندې نو اوس دې کې چې کم دې تاسو ګورئ چې دې کې ډیر ټوم دي چې تیل دې کې دلته کوکینګ آئل تیل چې کم دې زموږ سره دي نو دا به کې چوم دي بالکل ټیک شو دي دې سره سره چې کم دې بیا زموږ سره مختلف چې کم دې نو مصالحې دي چې پاغه موږ سره چې کم دې لګې دي چې څنګه چې تاسو یې چې خیبر فود چې خیبر فود والے دي جی جی او ټول نه خچ کم دې نو مثاله دې کې دې استعمال دي جی نو زه په خپل تقریبا چې څنګه نو پختیم کوم نو پاغه کې دا خیبر فود والے مثاله چې کم دې دا لګې کولی لګه خخ کاری دي دې ونی دا استعمالوم دي زه په خیره د خپل کوکینګ تقریبا تقریبا پاوا پورې تیل بده کې لګي دغه چې چاول کم دي تقریبا دا زموږ سره تقریبا نیم کیلو چاول دي جی بالکل دغه وجه نه چې کم نه دي کومه دا غل کم استعمال زه به یو خبره دلته کې کول غواړم هغه خبره ډیره زیاته زوري زکه دا فرحات سیب چې دینو مکمل ټرین شیف دي خامته دا اندازنه و چې دوی به کوکینګ دومره پراپر طریقې سره شروع کی او دومره طریقې سره به کوي زمونږ په سټوډیو کې یو ملګری ده کنه نو هغه کیټو باندې پروګرام کوي کشمیری دا چې تاسو وخرجې نو کشمیری باندې بالکل یی شي دا اوس کومه خبره تاسو واري زه تاسو ته ویم سر خاجی. نو کشمیری شیف ته جی دغې نوم فاطمه فاطمه نومې ده کنه نو فاطمه چې دینو هغه تزر سره تیار کوم کنه هر څور سره په ټیبل تیار دغه سکه یکدم به غینه پس پخې چې کله غوخې شي دلی نو وای دا غوخه مې مخ کې نه شولې و دا مې شولې و دي مطلب راځي دا تاسو ما سره دا چې کوي دا تاسو نه شولې دي دا ما په خپلې شولې دي قد دا زما په خپلې شولې دا ما کور نه تیار را وړي او ما بیا چې کوم او کنه او شهر مې مې کور کې پخلی کړی دي ها سمو پخلی و جی یری بدرې سرور قسمه پخلی و جی ها او چې پاوې کې چې کوم دی جی نو چکن کڑھائی هم شامل ہو جی پاگے کے کم نے مٹن کڑھائی هم شامل ہو جی ہاں جی بریانی چاول پکے هم شامل ہو جی لیکن ماشاءاللہ تاسو ہر قسم کوکنگ کے ایکسپرٹ ہیں کوکنگ کے کنا وزگار اور جی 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 نو ز بالکل جی دماغ کوکنگ سره شوق دے اودا جی په شوق سره خو ہاں په شوق سره کوي پتہ هر یو کامیاب سیس چتا سو سوم کول غواړي وای چې هغه شوق غواړي هغه لکه چې هغه کې شوق دستا سو شامل دي دستا سو زړه چینه پاگے باندې لکه مطمئن وي چې تاسو سره خوې سوم لګیا نو هغه سره چې بیا کوکینګ تاسو کوئی هغه چې دینو هغه ډیر زیات خی بالکل جی نو ولته لږی تاسو ګورئ دل دا ټماټر کټ کوم جی چې دا پرې کې ټماټر لګرته چې ور سره چې کم دی ور ډیر زایقه نور هم خو بالکل سره ور سره ما چې کم دی کې مال به هم موږ استعمال اوږي صحیح ده نو دا از باج لای کی مطابق ما چې کم دی کې حاضر کوم استه ور سره ما چې کم دی کې هېږي هم ورته وږي ها جی کوم کم دی تا کو تمام وایي ټیک ده نو دا مختلف مختلف چې کم دی سوزونه صالح دی دا چې کم دی نو به سی اخر سره صحیح ده او اخیری دا جوڑی بشی ہاں اس نو مال گو منگل پکار ویزی او بیا گین پستا سو چکم وی چ ہلدی او سور مرچ کے او دا ٹول سزونا کنا نو دا خیبر فوڈ چکم دا زما سر پلاس کے کم مسالہ دا دا کری پاؤڈر کنا نو جی پدی کے دنیا مشتا پدی کے سور مرچ کے مشتا نم مال گم پکشتا زیرا او د دې وجه نه هوتاغه موږ ځکه استعمال او چې دا ټول سيزونه چې کوم دنو مکس پيو ځای باندې راشي پيو ځای پدې کې راشي دا دې دقه ده جی صحیح نو بس دا وبي بیا موږ ځان نه ځان نه چې کوم یو یو دغه ساتو دا دغه شانتي چې کوم دغه د فارغ چې کوم دی یو په لوخه ساتو پاره کې بهر یو مثال ارتو صحیح دغه مثال پیدا ټول دغه ټا دغه رسی دا په یو ځای باندې ټول مکس تا جی جی دغه وجه نه کوم موږ دغه مکس ها جی ها دا خو د مسالو او د کوکینګ خبره وشوله چې تاسو کوکینګ ماشاءالله په ډیر پراپر طریقې سره کوي اسی تاسو چې دینو څه کوي جاب مسده کار روزګار چې دینو هغه څه کوي لکه ماته پته ده خو زموږ د مینوال تم پته ولګي سکشن کفینه دی ها جی او هغه دی خاص کر دی دا سسپنشن بری است کم نه زاده موږ ټول کې پی کې بلکې پاکستان کې سپیشل کیدا ها جی کم نه لرګو والے ها جی
داغي د ډایریکټر یم جو داغي سره سره چې کم به ځخپل او لوکل ان جو چنو ما حاجی داغي کې فاطما ویل پر فاونډیشن پنوم باندې دا داغي کې خاص کر دي نن سبا دا ملي مایکرو والا پروجیکټ دی حاجی کوم عمران خان سی ویل 356 ټیمونه جوړو صحیح نو پاغه کې چې ما سره بونیر را سره چې داغي بچی کې دي کم به نو دا وړي یونټ جوړی دل دی جی جی او داغي نه علاوه چې کم نظر پاکستان تاریخ انصاف د ملاکند ریجن جی جی انفارمیشن سیکشن چې کم وتا ترجمان وایي جی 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 د ملاکند ریجن صحیح او داغي سره سره چې کوم نن بندا غلا ما وړو کې کاروبار او ټکنیک څه وایي او پولیټیکل افیلیشن مې چې کوم نن پاکستان ته نو څه پاتیم شتا سکار پات شتا چې هغه مو نه د کډو تاسو وایي چې هغه کارو مو کوم نو دې ټیم کې خو ما ته په نظر دا چې سکار زکه نه رخ کار کیږي جی جی چې سوشل اکټیویست مې نو په سوشل اکټیویست کې دا هر سره نو موږ کزو مې امکان چې ماشاالله دومره کارونه چې دین تاسو چې دین او هغه په یو ځای باندې کوي نو تاسو سکاروم شتا چې هغه پات دی کنه د پاتې هاي یو بل خبر به تاسو سره شیر کول غواړم هغه دا چې دې ټایم کې مونږ چون کې ډیر پوچت زیک باندې یو نو د هوا چې کم چلیږي نو هغه ډیر تیز ده هغه د وجې نه لوګ غوندې زموږ په خلی کې هم خلل دا غي د وجې لراځي او جی چې موږ پورې ودا فیاش چې کوم دا بسر شي او فکارو چې دا بسر شي دا دې وجې چې هوا د غلک سیوا دي جی بالکل او کوم ځای کې چې کوم نو او شي زیاتې نو البته چې کوم د هوا پریشر جی بالکل چې کوم نو هغه کمی بالکل عمده دا وجه هم د ورسره چې کوم دی هوا روانه هم ده جی دا غي سره سره چې کوم دی هغه او اخوا دی په بالکل عمده خبره ده د هوا چې کوم چليګي په کوم طریقه نو غډي رضایت ته زه راغی د وژنه لګونه شرړه راتل شي او خیر دې خبره مې ده خو سزونه حاصلولو د پاره او خو سزونه کتلو د پاره لګ ډیر مشکلات چي نو اگر راتل شي دغه دا هرگز مطلب نه چي کنه تاسو لګ ډیر سم مشکل نه پاغي باندې تاسو بیا زړه چي نو خپکه چي یار ولې دادا سي سم مسله چي نو اغه دا ها پیاس چي نو اغه تر سو پورې سره کیږي او تقریبا هغه پورې سره کیږي هغه پورې د پاره بازار ټماټر ټماټر تاسو بالکل کټ کړئ ټماټر کټ کړئ خیر سره او پیاس سره تقریبا څومره ټماټر سرجی اچوي بس تقریبا یو ټماټر مې ارته لنیم ټماټر دکې مزید چې کوم هغه بم پکې واچوي ها صحیح دی جی دوی ټماټر کټ کړئ او پیاس سره کیږي تر څو پورې دا پروسس چي نو کیږي مونږ وسو کو مونږ بچنه نو زما په خیال کې دما واخلو او دما په واخلو د مینه پرسه واپس راځو نو پیاس هم سره شیو دا مساله چې ریسیپی کوم نور مخ کیږي هغه به فرهاد بھائی نه تاسو کو چې هغه کې نور څه څه کول دي نو خپل ورکوټ شانه دما د مینه پرس واپس راځو یو ځل بیا خپل ټولو مینوال خپل ټولو دوستانو ته هر کله سرجی چینه نوغه خ زور شور سره کوکینګ چینه نوغه روان کړی دی او سکه په کې دا وګورئ دې ټایم کې تاسو وګورئ دا موږ بالکل پیاس شي کم دی نوغه شروع شو جی جی بالکل دینه مخ کې کم دی نو دې ته ما مال ګور ورته لا صحیح ده سره ور سره چې کم دی نو اوس دې ته چې کم دی نو زو میکس مثال ورته چې په دې کې ادرک او د خیبر پورت چې کم دی نو دا ته کې شایبین دي ای ہائے ہائے دا خدا واسه راتلو کنه د دې په انتظار و مزه ها جی ما وی چې دا واز به کلا اورم ها جی ها ها خپل غنی আজি کنه ها جی او ها او سمره چې مساله سرجی تاسو په دې کې واچولم بس تقریبا دې کې بس به ذایقه چې کم دنو یو نیم چمچ ورته لږی صحیح ده ها جی او مالګموم پکې واچو مالګم پکې هم ورته لږی صحیح ده جی او سمره دې کې چې کم دنو دینه فاست چې کم دنو زلګ ټماټر چوم جی صحیح ده او دا غي سره سره چې کم دنو بیا دې کې چې کومه شروع ده دغه مونږ جوړ کړی دی دغه دغه وخه صحیح ده اش ټماټر او شنمر چکی دواړه پيوزې او ټماټر او شنمر چکی چې کوم نه دي ته ځوانه پيوزې باندې ورته مې ها جی تقریبا س یو نیم ټماټر لکه غټ ټماټر یو نیم ټماټر چې کوم غټ ټماټر دی جی اغه او دغه چې کوم دی حسب ذایقه چې کوم نه ما وته شنمر چکی یو ور ورته او یو وته چې کوم نه نو بل چې کوم نه صحیح ده جی بالکل پکی واچو وای تاسو اخه پراپر طریقې سره کوکینګ روان دي ستو په داس نه وای زبې یو خبره کول غواړم او اغه دا چې کلم ما دا خوندور خیبر تقریبا سمر مودین را چلیږي په دې کې ډیر زیات خو خلکو سره مونږه کوکینګ کړي ډیر زیات خملګری پکې راغلي دي چې پاهې کې ایم ان ایم راغلي دي پاهې کې ایون چې منیسټر هم راغلي دي خو رومبني زل باندې دا شو شو چې زمونږ سره دومره پراپر طریقې سره فرهاد سیف چې دنه دومره خطرې کې سره کوکینګ چینه نوغه کوي کوي او یو یو سیس خایم او بیا غوي ته بل خبردا چې دین اندازې کیږي چې هغه باقی د کوکینګ سره شوق ته دا سر سره زونه چې دی دا په شوق کیږي دا لکه دا سوزونه چې دین دا په شو کېږي چې کله تاسو یو سیس سره شو کی نو الله خکېږي ها جی مساله تیار شو اوس بالکل ډیر فار مساله تیار را جی ان جی بده ته چې کم دی اوس د اوریجنل په خېدو د فار چې کم نه دی ته اغم رزه او بورر ته مدي جی بالکل دی نه باندې
باندې دي دا او په دې ناب باندې صحیح دی او دا غي سره سره به کم نه نو بیا دې ته چاول ورته ما صحیح نو چې څومره بس دا ټیم پکې تیریږي دي صحیح نو په به کم نه دینه وچیږي دي صحیح او چاول به کم نه نوغه ته تیاری ٹھیک شه خاجي تاسو ګرمه مصاله پوری جو کا چوي مونږه ګرمه مصاله بالکل چې کم نه مکس مصاله ما کې ورته له ګرمه مصاله دي کې ذایقه لگا جو صحیح دی خاجي زه تاسو ته وایم چې د خیبر فوډ چې دینو ګرمه مصاله پاوډر هم شته او دا ګرمه مصاله پاوډر چې دینو هغه باقی د تاسو ډیشونو ته چې دینو یو خوان چې دینو هغه ورکه یغه خوان چې کم مونږه دا الریډي دا الریډي چې دغه څومره دي دا مصاله مونږه دی کې دي د ټولو نه لګ لګ دي کې راځي او دا غوډه مونږه مې کړی دا صحیح او دا به باوجود هم دی کې لګ معمولی چې کم دینو دغه لګونه ماته سبا چوم تاسو ماته وایي چې دومره بس ها دا ګوره بس ها دا دي سره دام اندازه وشو جی فرهاد بھائی چې تاسو د مصالو استعمال ډیر کم کوئ لکه په محدود انداز باندې کوئ چې تاسو نو اصل کې دا سیده چې مونږه دا د پښتنو بلټ دی جی جی او خاص کر دي بیا مونږه چې خار ته لاړ شو مونږه دلته د مرشکی او د دې شونو میزونو دومره دغه نه کوو جی خو چون کې دا مثالی خولي د دې وجینه د مصالو استعمال خو مونږه جی د دې زیات کوو دلته مخکې وجه کم نه مونږه مثالی الریډي چې کم نه مثالو کې دا ملاوټ او دا شونه چې کم نه ډیر زیاتی بازار کې چې کم نه دی دا کیږي دا غي د وجي د مونږه د مثالو ملاوټ د ملاوټ د وجي نه چې کوم نو عامه مثال نه استعمالو صحیح د ډبو والے چې کوم مثال را دي هم دا استعمال کوي خاجي اوس په دې کې څه کو یخني بچو په دې کې وجو چې کوم نو باخیره زمونږه دا غي د فال چې کوم دې ته مونږه تبه وایي دي دې ته سوای دې ته مونږ تبه وایي تبه دي ها یاد ساتي چې دې ته دوی تبه تبه چې دینو هغه یو پدې کې دا غو خما شاله او ګوري خغت کټ پټی چې دینو هغه هم دی او به د هي سره چې دینو پدې کې اندره کوه چې کوم دا ټول شی دینو چې کوم دا پدې کې مکس وږي صحیح دی او چې کوم دینو باخیره زمونږ دا پخلی چې کوم دا وریجو کوم دا شروع کیږي هغه دی کې خاجي اوس پچ دینو دیتا مالګه به چې کوم چې مالګه مالګه بیا چې کوم نک صاحب پاش دی او دې کې چې کوم نه شون کې زمونږ دغه هم تیار دی صحیح او وریجو هم تقریبا زمونږ تیار دی کې هوبه به وی ځبته نه غلره کوم لکه هوبه درې کول واړی ته کسي دا بیا خاجي به دینه دا وبلره کوم او هم دلته کې به تل کوم سید جی بیا به نه پس چې دینو دا پاهي کې شامل کی دا پکې او شامل کو جی دا جی دا پکې بالکل شامل او جی خاجي خدا غو خبر کې مونږ لګه غټه کټ کړل په کار دا چې ما وړه کټ کړی وی جی ها بس هغه کټ لګه دا باغه داسې شي کنه دا جی لګه غټه چې کوم دیګ والا دا دیګ والا چې کوم دی صرف نو بازار جی دا دو ټونو نا غټه خلا خو کم دنو دا غرونه دی بیا شین کې دی جی زه تاسو یو خبرو کم جی دا غرونه پسې زه تل ما گلگت تک نا هاو جی نو گلگت کې ما هر قسم غرونه ولي تو خا جی باغی کې دی باندې بجی اوس دا سرګ دو سیدا چون کې دی کې دا د بل دا پاپ را دغه شي جی صحیح. او لوګ معمولی پسې دا اور چې کم دنو دا پسې لګا تیز هو جی ها سیدا دوی چوله هغه پسې تیز کوسه تاسو گلگت خبر کوم گلگت کې مونږ تلیو سمخ کې دا گلگت چکم وزیر اعلی صاحب هغه مونږ ته انویټیشن راکړو چې د دې ځای خلګان تاسو خلکو ته وخای مونږ لاړو الته کې ما هر قسم غرونه ول د تور غرونه شنه غرونه واړه غرونه غټ غرونه داسې خړ غرونه یعنی قسم داسې یو سپین غرونه دا واوره والا داسې یو قسم غر نه او چاغل تکې نو بالکل ډیر زیات خو نو دیر ته تر اوسه پورې ځل نه ایم تلې دیر کې مونږ پروګرام نه دکړي دیر خو جی تقریبا د زبتا سو یو خبرو کوم جی جی چې سوزرلند نو یا د بهر ملکونو نه چې څومره خلک تللی دي مطلب سوزرلند ته تللی یا بهر ملکونو ته تللی او هغه بیا غرونه او دا زمونه کتلی دي جی جی نو هغه چې کله کومراټ ته لاړ شي چې کومراټ نو واه واه کومراټ مونږ نو بیا دي هغه دا وایي چې ټول دنیا کې د کومراټ نو خپل او خسته دي کوم نه نو دا بالکل نشته بس سیدا زما خیال دار چې مونږ ان شاء الله راتلونکي پروګرام مونږ کومراټ ان شاء الله ان شاء الله بس سیدا جی زمونږ پروګرام چې دین هغه دوی مونږ ته افر وکړو ان شاء الله کوشش وکړو چې کومراټ کې یا دیر کې چې نو التلار شو دغه زه خلګان تاسو سره شیر کو او تاسو په پوښیوي چې زه د دې خلک بلې شوم د دې مطلب دا چې وریجه چې دینو هغه پټول نمک کې سوکو تیل واغستو هغه ګرم شو پاهي کې پیاز سر کو پیاز سر کولو نه پس پاهي کې هغه مصاله چې دینو هغه شامل کو مال کې شامل کا بیا نه پس چې دینو پاهي کې ټماټر شامل کو لګونه هغه ته تپور کو هغه نه پس د خیبر فوډ چې کم ګرم مصاله دا هغه شامل شو او بیا وب او غوخه ورسره یخنی چې جوړه شو لانه پاهي کې وریجه شامل شوي اوس پس کې گیږي چې هغه په خېږي په دم باندې کله چې په خېشي نو مونږ به تاسو ته د ټیسټ لپاره کې مو وای وږي چې دا څومره مزیدار دی
جوړې شوې دي نو دې ټایم کې خپل ورکوټې شاندې دمه د مینه پس واپس راځو بیا سره ملاقات کوو. یو ځل بیا خپل ټولو مینه والا خپل ټولو دوستانو ته هر کلی پروګرام خوندور خیبر زه ساسو خپل کوربا احمد شیر او زمونږ مرستیال چې دی نو هغه خیبر فوډ زمونږ مرستیال دی او فرهاد علي هغه زمونږ سره ډیر مزیدار غونې کوکینګ چې دی نو هغه وکړلو خوشبوئی چې دی نو تر لرې لرې پورې چې دی نو هغه راځي دومره بره ټاپ باندې هوا چې دومره تیزه چلیږي نه باوجود هم په څه ناسه طریقه فاینلی زمونږ پخلی وشو او اوس چې دی نو تاسو څه کوئ سیلډ چې دی نو جوړوئ ښه جی نو مونږ درې قسم لږه دی کې استعمالوم چې یو هغه کې دی بادرنګ دی صحیح او دویم چې کم دی نو ټماټر به ورسره چې کم دی صحیح او دریم به چې کم دی نو هغه کې پیاز پیاز به تاسو استعمال کوئ او بل طرف ته که تاسو وګورئ چې زمونږ تقریبا جی وریجې تیار دي وریجې چې کم دي نو هغه بالکل تیار دي زه وګورم فاینل سټیج تاسو دا کوئ زبر ورو بالکل فاینل سټیج کې دوی وی چې مونږ په دم باندې چنه نو هغه دم باندې باندې دا هغه بالکل هغه ګرم ګرم د دې لوګې چې نو هغه راوځي زه به تنه لګونه راوځم بالکل تاسو ټرای کوم به تنه چې پته یو لګی چې څنګه زما خورته پخلی کې وسنه اوبر اتل شروع شولې او څنګه چې ان شاء الله تاسو بډی په چاول خورلې خو دا چاول چې تاسو خورئ نو بیا غي نفس نه دومره پته نه دومره غټ غټ پټی دی پکې ماشا الله او دومره مزیدار طریقې سره پټی پکې مونږ ډیره پاره ارتیل دي چې دا مونږ اصل کې دا دیګ په سټایل باندې کوم دیګ والا وری په خېږي جی جی دیګ والا په دغه باندې مونږ په خېږي دا چې دنه دا زما په خېل کې ډیری دي نور بچی دین نور ملګرین بیا ډیر دی غوی بم خوري کنه غوی هم ګوري غوی هم په دې انتظار دی چې دا فرهاد او احمد سجوړ کو او ځان پکې کې شاملو مچ ګوري ما پکې هم چمچ لګړې را وهلی کنه بالکل جی بالکل تاسو پکې چې کم نه مالګار تیری دی جی او سره سره چې کم نه پکې تاسو جی مثال چې کم نه استعمال کړی دی او مثال د خیبر فوډ والا مال ته وي فوډ والا جی چې دومره پکې واچوي دا وګړه واړه واړه سوزونه دي کنه دا سوزونه چې تاسو کول د یو بل منی نو بیا څنګه سوال پیدا کیږي چې تاسو چې دینو هغه کامیابی چې دینو هغه نمونه بالکل دا چې دینو دا کېدل شي ماشا چې کوم بای بالکل دي تاسو کول شي جی او کنا دا یاره پکې چې یاره ماو پکې سار کېلی نو بیا مقاله دې بخپله چې ډېر ډېر مزیدار ډېر زیات ډېر زیات کې یم هغه راځي لګي چې کې دې زه وګڼې یو یاتم خو نه دا خبره نه ده ځکه چې اصل کې دا به ډېر نور مخې پخشي وي دي ها جی خو چون کې دې کې دا موسم هم تاسو په ځل کې یخ هوا هم کې بالکل نو دا غي سره سره چې کم دې دې دغه نه دا هوا چې کم دې نو دا اور یو خپل خوړوړي ها جی نو کله یو ځای پوخ شي کله بل ځای پوخ شي صحیح مطلب هغه اور چې کم دې نه هغه سموت نه لري هغه سموت چې دې نه هغه نه دي دا وګورئ جی سلاد هم دې ته تیار شو بالکل دې او دا زدا سه بدی باندې پخپلا چې एकदम خپل ځان ته خپل پلیټ نه پلیټر جوړوم بالکل دې گاشو بس بس تاسو نور کار مکوي بس دې تاسو کار پورا خپل مزیدار کړئ ماشاءالله ماشاءالله فرهاد بھائی الله تعالی تاسو په هر شوبه کې کامیاب کړی یا که تاسو سیاست ته که سوشل اکټیویست یا تاسو که تاسو سوشل ورکر یا تاسو چې نو کنسټرکشن کمپنی دا ټول سوزونه کې الله تعالی چې نو کامیاب کا او خوشاله اوسه آباد اوسه او دا دومره خطرې کیسه چې تاسو دا دومره خپخ لیک کړی نو زه خپل باندې حیرانی مې چې زه بازو قاتل کا کوکینګ صحیح کوم او بازو کا زما کوکینګ هم فنی او بازو کا زما دا چا کوکینګ نو خوخیږي خدای ډیر مزه ده ډیر مننه ټانک یو تاسو ډیر ډیر مننه خاډو سه خوشاله سه آباد سه هر ټایم راتلې ټانک یو او بس تاسو چې نو مونږه سیم دوی سورته وي سپانسر کو کنه د دیر د پاره کومراټ کومراټ د پاره بالکل بزو ان شاء الله تاسو کومراټ کې کوم سپیشلی جی کوم نه دا ټراوټ مې ملاویږي او کوم ډیر خطرې کې باندې کوم نه په خوري او ور سره چې کوم د بیا د مثالې چې کوم نه سره ملګری شي دا غي به نورم کې کوم نه دا دوبالای بس ډن بالکل ډن ٹھینک یو مننا اور دخ پل ٹول مینا والو پل ٹول دوستان ہو چے دے نو ہم مننا چے ہوئی دمرا پمینا دمرا پشوگ بھانے دم کا پروگرام قتل ہو بے دا اگو دوستان ہو چے کم مونگ سدل تک راہو کا آگا مزہ خبر کو ماں دماس خبر ہو کم چے ہوئی مونگ تا ہیلپ آؤٹ کو ډیر زیات یا زمونږ خپل ټیم کې چې کوم ملګری دي زما سره کا فیصل دی کا احسان دی کا امتیاز دی یا عدنان چې دینو دادې دا ټول چې دینو دا غوي مهنت سره خان دوست دی دا ټول ملګری دا سړي چې دا غوي نه بغیر زما کار چې دینو هغه پورا چې دینو نشي کېدلې یعنی هميشه
د یو کار د پاره د ساسو ټولو ملګرو چې نو مرسته ډیره زیاته ضروري. خوندور خیبر نن چې نو مونږه په شموزو کې وکړلو او د دې مزیدار غونې پلاو سره بس تاسو نه اجازه غواړم چې زما نور صبر نه کیږي چې نور صبر مو کومه وږي شي ویو نا وخت دی او ان شاء الله که ژوند وفا وکړو راتلونکي وخت کې به تاسو سره یو نوی پروګرام کې بیا ملاقات کیږي یو نوی ځای کې یو نوی ریسیپی سره. خپل ډیر زیات خیال ساتئ، په خپلو دعاګانو کې مونږ یاد ساتئ. په لوی لامو سپارم، پاکستان زنده باد، د الله په امان.